السلام علیکم لیدونکو، په دغه ویډیو کې مونږ سپلیمنټري یونټ په ډیټیل سره یایو. سپلیمنټري یونټس نه مخکې ورڅو د هسټري ته په 1960 کې انټرنیشنلی یو کانفرنس په فرانس یو شهر کې وشو. سیزنونو څخه هغه کې مونږ سره درې قسمه یونټې سلیکټ شوې، چې یوه ته بیس یونټ، دویم ته ډرایوډ یونټس او دریم قسم مونږ سره سپلیمنټري یونټ. سپلیمنټري یونټ مونږ سره د کوم کوانټیټیز یونټ دي. دغه مونږ سره جیومټریک کوانټیټیز چې مونږ میر کوو، هغوی چې کوم یونټ دي هغه ته مونږ سپلیمنټري یونټ یایو. Geo means earth, metric means measurement. ته کله مونږ geometric figures measurement کوو، هغه هلته مونږ supplementary unit استعمالوو. supplementary unit مونږ سره دوه ټایپس دي یا دوه یونټس دي، چې یوه ته مونږ ریډین نه یایو. ریډین مونږ سره پلین انګل یونټ دی او دا مونږ سره 2 ډایمنشنل دی. که مونږ ریډین ډیفاین کوو نو دا صرف په سرکل کې ډیفاین کیږي. دا مونږ په سرکل کې ډیفاین کوو. هرڅو مونږ څه ریډین ډیفینیشن نه مخکې هرڅو څه ډیګري وپېژندو، چې ډیګري چې دی 1 degree مونږ دا رقم ډیفاین کوای شو: The length of arc between 2 points is equal to 1 divided by 360 circumference of a circle is called 1 degree. په مونږ سره یو فیګر دی سرکل والا، که مونږ د سرکمفرنس په 60 آرک باندې ډیوایډ کو، چې هغه نه کله مونږ یو آرک بیا واخلو هغه ته 1 ډیګري یایي. 1 ډیګري په باره کې یو ایکسټرا پوینټ دا دی چې 1 ډیګري مونږ سره 60 منټ برابر دی او یو منټ مونږ سره 60 سیکنډ برابر دی. مونږ سره به 1 ډیګري به 3600 سیکنډ برابر شي. هرڅو ریډین چې ته یایي The angles subtended at the center of a circle by an arc with length equal to the radius of the circle. The definition explanation نه مخکې هرڅو مونږ سره یو سرکل دی، تاسو ته وریښي دا مونږ سره یو فیګر دی سرکل والا، د مونږ سره دا یو سنټر دی، دا نه مونږ یو آرک ډرا کړو. دا مونږ سره چې شو نه آرک سوري نه ریډیس مونږ چې ډرا کړو، ریډیس مې ډرا کړو آر. ټیک شو. دا ده کې مونږ په سرکمفرنس باندې یو آرک واخیستو چې هغه د دغه ریډیس برابر مو واخیستو او دلته چې کوم په سرکل سنټر کې چې کوم انګل جوړیږي هغه مونږ سره 1 ریډین برابر دی. 1 ریډین مونږ څنګه ډیفاین کوای شو چې مونږ یو سرکل کې ریډیس واخیستو او بل مو دومره ارک واخیستو چې هغه ریډیس برابر دی او په سنټر کې چې څومره انګل جوړ کړو هغه ته مونږ 1 ریډین نه یایو. لکه مونږ سره آر is equal to s. ټیک شو. آر چې اس برابر شي په سنټر کې چې څومره انګل جوړ کړو هغه ته مونږ 1 ریډین نه یایو. اوس هرڅو ډیفینیشن ته دوباره The angle subtended at the center of a circle. په سرکل سنټر کې مونږ سره څه انګل جوړ شي by an arc with length equal to the radius of that circle. دومره arc length برابر وي چې ریډیس مغه سرکل ریډیس برابر وي.
هغه ته موږ څه یایو 1 ریډین یایو 1 ریډین موږ سره میتھمیټیکلی فارمولا دا ده نمبر اف ریډینز مو په ټیټا باندې ریپرزینټ کوو arc length divided by radius of same circle دا موږ شارټ فارم کې داسې لیکای شو ټیټا موږ سره نمبر اف ریډینز شو کوي نو ټیټا از ایکول ټو اس یعنی arc length یا circumference of circle divided by radius نو دا موږ سره کراس ملټیپلیکیشن وکړو نو موږ سره چیرې شي s is equal to r theta دا موږ سره میتھمیټیکلی ورک شو اوس ارڅو څه ډیګري او ریډین په منځ کې څه تعلق دی دغه نه مخکې موږ وایو چې نمبر اف ریډینز برابر دی arc of یا circumference of circle divided by radius موږ سره circumference of circle 2 pi r برابر دی دا به تاسو ته پات دی divided by radius موږ سره r دی نو r سره چې شو کینسل شو موږ سره نمبر اف ریډین څومره پاتې شول 2 pi ریډین پاتې شو نمبر اف ریډین څو شول 2 pi شو او سرکمفرنس اف سرکل کې موږ سره 360 ډیګري وي چې مخکې موږ وهم او موږ سره کدا ریډین کې خبره وکړو سرکمفرنس اف سرکل کې موږ سره 2 pi ریډین وي څه کله موږ اکویشن 1 او 2 چې کو کمپیر کړو نو موږ سره به 360 is equal to 2 pi ریډین بشي 2 pi به موږ چې کړو شیفت کو 10 زتا نو دلته به شي ډیوایډ شي 1 ریډین به برابر شي 360 ډیګري ډیوایډډ بای 2 pi موږ سره به 1 ریډین 57.3 ډیګري برابر شي ایکسترا پوینټ یو دا دی چې موږ سره سرکمفرنس اف سرکل 2 pi ریډین برابر دی او سرکمفرنس اف سرکل 6.3 ریډین برابر دی دلته موږ پای ویلیو اچولی نو 6.3 راغلو او 6.3 ریډین موږ سره 360 ډیګري برابر دی دا موږ سره ریډین په باره کې اوس ارڅو دویم یونټس ته هغه ته موږ سټیریډین یایو سټیریډین موږ سره 3 ډایمنشنل وي دا موږ په سپیس کې ریپرزینټ کوو یا ډیفاین کوو دا ډینوټ کیږي په اس آر باندې دغه موږ سره یونټ اف سالډ انګل دی موږ سره سالډ انګل چې دی یونټ دی ارڅو ډیفینیشن ته the solid angle subtended at the center of sphere by an area of its surface equal to the square of radius of that sphere is called one steradian. Definition مخکې څو فیګر ته د موږ سره یو فیګر دی موږ دلته 3D یعنی سپیس کې نشو جوړوای نو موږ دلته په پیپر پلان باندې صرف 2D جوړوای شو تو سه دا موږ سره چې شو یو پیج شو او دا موږ سره چې شو ریډیس شو دا موږ سره ریډیس شو پوسا ریډیس شو ٹھیک شو ها دا موږ سره چې شو پیج شو ایریا half page is equal to r square څه کله موږ سره د پیج ایریا r square برابر شي نو دغه بیا موږ 1 ستیریډین نه یایو څنګه لکه څنګه موږ سره پیج شو دا پیج شو دغه ایریا د r square برابر شي چې شي r square ریډیس square برابر شي دغه کومه ایریا ده دغه کومه ایریا ده دا برابر شي چې r square یعنی ریډیس square
هغه ته بیا موږ څه وایو 1 ستیریډین. ارڅو ډیفینیشن ته The solid angle subtended at the center of sphere څه کله موږ سره په یو سپیر کې په سنټر کې solid angle جوړ شي by an area of its surface equal to the square of radius of that sphere څه هغه څه کومه ایریا ده هغه د هغه ریډیس سکویر برابر شي نو هغه ته موږ څه وایو 1 ستیریډین نه وایو. میتھمیټیکلی موږ دا رقم لیکای شو number of ستیریډین is equal to area of sphere divided by area of patch. area of sphere موږ لیکلی ده 4 pi r سکویر ده او موږ سره area of patch موږ خبره وکړه چې څو به برابر وي r سکویر به برابر وي نو موږ سره number of ستیریډین برابر دی 4 pi r square divided by r square. r square به r square سره چه شي کینسل بشي موږ سره څو پاتې شو 4 pi. number of ستیریډین څومره شو 4 pi شو په یو سپیر کې موږ سره 4 pi ستیریډین وي پای کې ماته مو پوټ کو نو موږ سره 12.56 ستیریډین پاتې کیږي. دې سره زموږ سپلیمنټري یونټ لیکچر اختتام ته ورسېدو.